السلام علیکم ملګرو. رمضان شروع کېدو سره عمران خان لپاره یو غټه خوشخبری راغلی ده. نواز شریف د سیاست نه ماینس شو. په څه وجه باندې نواز شریف خلاف په د خپل فیملی سازش بېنقابه شوی دی. عمران خان حکومت ته یو غټ چیلنج ورکړی دی. نون لیگ پارټۍ کې بغاوت شروع شو. لومبۍ استعفا د نون لیگ نه راغلی ده. چا استعفا ورکړې په هغې باندې ډیټیل سره خبره کوو. رانا ثناء الله حکومتي عهدې اخیستو نه انکار هم کړی دی. ولې رانا ثناء الله د خپل حکومت نه عهده نه اخلي؟ په هغې هم ډیټیل سره ډسکشن کوو. بل پی ټی آی خپله یوه شیډو کابینه جوړه کړې ده. شیډو کابینه څه ته وایي او د دې شیډو کابینه فایده به څه وي؟ بل مولانا فضل الرحمن صاحب حکومت خلاف غټ احتجاجي تحریک چلولو اعلان هم کړی دی. مریم نواز عمران خان سره پر ملاقات کولو باندې پابندي هم لګولې ده. دا ټول تفصیلات په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. ټول ډومبې په عمران خان باندې خبره کوو چې عمران خان حکومت ته کم غټ چیلنج ورکړی دی. عمران خان دپاره څه خوشخبري ده؟ نواز شریف څنګه د پاکستان سیاست نه ختم شو؟ ټول نه پیله په دې باندې خبره کوو. یو سینیر صحافي دی چې نوم یې نجم سیټي دی. هغه انکشاف کړی دی چې عمران خان حکومت ته چیلنج ورکړی دی چې صرف 4 حلقې تاسو کولاو کوئ. نو تاسو به خپله پته ولګي چې په الیکشن کې څومره داندلي شوې ده. په دغه 4 حلقو کې یو حلقې ولا د پیښور د نورعالم حلقه یاده کړې ده. دویمه حلقې ولا د لاهور نه یاده کړې ده. کومه حلقه چې د نواز شریف په لاهور کې، یو ولا د اون چودري حلقه یاده کړې ده او یو ولا ویلي چې په اسلام آباد کې کمې حلقې دي هغې نه په خپله مرضۍ یو حلقه کولاو کوي. نو تاسو به خپله پته ولګي چې په الیکشن کې څومره داندلي شوې ده. بل نجم سیټي دا هم ویلي دي چې نواز شریف سیاست نه ماینس کولو کې د اسټابلیشمنټ سره د خپل د کور کسانو لاس هم دی چې نواز شریف سیاست نه ختم شي. یعنی اشاره مریم نواز ته ده او شهباز شریف ته ده چې مریم نواز او شهباز شریف هم غواړي چې نواز شریف نور په سیاست کې ګوتې نه وهي. او بل ډېر صحافیان دا هم وایي که چېرې نواز شریف حلقه کولاو شوه او نواز شریف الیکشن بایلو نو نواز شریف بیا پاکستان کې نه ایسارېږي. یو ورځ هم دی به لندن ته واپس ځي. په نون لیگ کې دننه بغاوت شروع شوی دی. د نون لیگ خاتون رهنما مریم اکرام یو ټیک ټاکره ده. دی به مخکې د پی ټی آی په حق کې ویډیوز جوړولو او اوس نون لیگ سره شوې ده. الیکشن کمیشن کې د نون لیگ مخصوص نشستونو لیست کې نمونه کم خو بیا هم د الیکشن کمیشن د طرفې نون لیگ ته چې کوم نشستونه میلاو شوي دي هغه زیات میلاو شوي دي. د پی ټی آی مخصوص نشستونه هم نون لیگ ده ډېر زیات میلاو شوي دي. لہذا نون لیگ یو بل لیست په الیکشن کمیشن کې جمع کړی دی چې په دغه لیست کې د مریم اکرام نوم هم دی کم چې دغه ټیک ټاکره وه مخکې پی ټی آی سره وه او اوس هغه والله مخصوص نشست هم ورکوي. نو په دې باندې ډېر د پی ټی آی د نون لیگ چې کوم رهنما دي هغې خفه شوي دي چې څنګه د مریم اکرام نوم مخصوص نشستونو دپاره راځي. نو په دې خبره د نون لیگ پنجاب خواتین صدر چې کومه ده نوشین افتخار هغې هم د خپلې عهدې نه استعفا اخیستلې ده. هغې ویلي دي چې زموږ په دې پارټۍ کې داسې کسان اوس راغله وایي د مخصوص نشستونه میلاو شو چې د هغې د پارټۍ دپاره 0 سرویسز دي. هغې پارټۍ کې ټایم هم نه دی تیر شوی او هغه له مخصوص نشستونه ملاویږي. نو په دې وجه باندې نوشین افتخار چې کوم دی د خپل عهدې نه استعفا اخیستلې ده. جی بل طرف ته رانا ثناء الله اور خواجه صاد رفیق چې کوم دي ای هم حکومتي عہده اخیستو نه انکار کړی دی او دې باره کې دا ویل کېږي چې د نون لیگ ډېرو کسانو ته وایي ګټه ورکړل شوې ده. نو بیا به موږ له هم لکه دوی ته دا ګیله کړې رانا ثناء الله اور خواجه صاد رفیق چې کوم دي دوی ته دا ګیله کړې ده چې د نون لیگ خو ډېر کسان چې کوم دی په داندلۍ باندې پاس شوي نو موږ به هم په داندلۍ باندې پاس کړو. مطلب موږ له به هم ګټه راکړل شوې وه که نه موږ یې ولې فیل کړي. بل طرف ته پی ټی آی چې کوم دی هغې خپله یو شیډو کابینه جوړه کړې ده. د جوړولو اعلان یې کړی دی. اصل کې شیډو کابینې مطلب دا چې پی ټی آی به یو خپله کابینه جوړوي څنګه چې یو حکومت خپله کابینه جوړه کړي هغې کې وزارتونه تقسیم کړي. نو د هغې په مقابله کې به پی ټی آی هم یو خپله شیډو کابینه جوړوي. هغې کې به باقاعده هغې وزارتونه د خپلې پارټۍ تقسیموي خپل وزیران به منتخب کوي څنګه چې حکومتي کابینه وي. نو دغه رنګ سیم ټو سیم دی به خپله هم یو کابینه وي چې د هغې به شیډو نوم وي. اصل کې د دې کابینې به د حکومت سره د حکومت د طرفې هېڅ ویلیو نه وي. مطلب دی له بس تنخواګانې منخواګانې څنګه چې کابینې یو خپل رول وي نو دغه رنګ د دی رول به صرف د پی ټی آی پورې وي. پی ټی آی پورې به لیمیټډ وي. خو هغه کابینه چې کومه فیصله کوي نو دې ځای کې د دې کابینې چې کوم وزیر وي او په هغې باندې خپل ریاکشن شو کوي عوامو ته. دې نه علاوه بیا چې کله بجټ راشي نو هغه کابینه چې کله بجټ پیش کړي نو دې طرف له پی ټی آی کابینه به هم بجټ پیش کړي. نو دې کابینې فایده به صرف دا وي چې عوامو ته به هر څه په نظر باندې راځي. عوامو له به هر څه کلیر کېږي. جی
خبل مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم دی هغه د حکومت خلاف احتجاجي تحریک چلولو اعلان هم کړی دی او د ذرایع مطابق مولانا فضل الرحمن صاحب پی ټی آی سره خپل مشاورات هم مکمل کړي دي او حکومت خلاف د احتجاج کولو اعلان کړی دی. بل مریم نواز عمران خان سره ملاقات کولو باندې پابندي لګولې ده. دا پابندي د پنجاب حکومت د طرفه لګېدلې ده. دا پابندي په 15 ورځو د پاره وي 2 هفتو د پاره وي 2 هفتو د پاره عمران خان سره څوک هم نشي ملاوي دي چونکه پرون د پی ټی آی سره رهنمو چې عمران خان سره ملاقات د پاره اډیاله جیل لتلو وغي عمران خان سره ملاقات د پاره نه دی پریخي او اډیاله جیل سره څومره هم میډیا اکټیویټیز دغه هم پابندي په لګولې ده او خبر دا هم راځي چې عمران خان ته په جیل کې د سترګې انفیکشن هم لګېدلې ده دغه هیلث حواله سره هم څه ایشوز دي خو بیا هم عمران خان سره ملاقات 15 ورځو د پاره مریم نواز بند کړی دی. په دې ویډیو کې د اپډیټسو د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.